نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم اليه الله يجتبي اليه من يشاء ويهدي اليه من ينيب صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. منګه اوس دلته کې جمعې مونځ کو دې مانځه نه مخکې اذان شوی او بیا هغې نه پس مونځ نسبتاً ګرانو لږ طویلو او د هغې دپاره سسټم پکارو امامو او جوماتو. یو بزرګ نه چا تپوس وکړو دغه اقامت دین دعوت دین څه ته وایي؟ نو هغه ورته وی اذان چې دی دا دعوت دین دی او مونځ چې دی دا اقامت دین دی. نو ډېر په اسانه باندې یو سړی دی هغه دا ته نشته ضرورت ښه دا به مسله جوړوي دا چې دې کټي نو ښه دی اواز خو تاسو اورئ که نه. نو اذان څه شی دی؟ دعوت دین دی. او مونځ څه شی دی؟ اقامت دین دی. یو سړی دی په کوڅو کې ګرځي خلکو ته یې مانځه له راځئ او بل سړی لګیا دی خښ ته سیمټ برابر وي څه کوي لکه وایي جومات راغوم چې جومات ته څه کوي وایي چې اته چې کوم مانځله خلک راغولې هغه دلته مونځ کوي که نه مړه وایي په ګډو وډو سره په ګډو وډو نه یم سر مونځ بې جومات نه کېږي جومات بې خښ ته سیمټه جوړېږي نه. د دې وجې نه وایي ته په جومات کې به مونځ کوې په جومات کې به د هغې خپل یو سسټم وي به یو دغه امام به وي د هغې کې به یو ټایم وي او بیا په هغې جومات کې مونځ به د کور د مانځه نه 29 درجې بهتري. دغه شانتې بعثت مجموعي د خدای د دین دعوت چې دی چې ته خلقو ته د دین دعوت ورکې دې ته دعوت دین وایي. او کم دین چې ته په دنیا کې قایمول غواړې دی ته اقامت دین وایي. خدا ډېر ګران دی هغه خبره د اوسپنو نه چې چل دی نو چې ګران دی دومره ګران دی چې نوح علیه السلام د هغې لپاره 9.5 کاله محنت کړی بیا ماخر کې ډېر زیات خفه شو رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. خدای پاکه دا ټول خلق تباه کې سخا ټماټر دی گویا کې د اقامت دین دپاره کوشش کړو او داسې حد ته پیغمبران رسېدلي دي په دې کې حتی اذا استیأس الرسل وظنوا انهم قد کذبوا. پیغمبران مایوسه شوي دي او د هغو دا خیال چې زموږ سره ګینې دوکه وشوه جاءهم نصرنا. نو بیا زموږ امداد راغی چې پیغمبران د مایوسۍ حد ته رسېږي زما ستا وسالي. واقعي چې دا ګران کار دی. مولانا مودودی په یو ځای کې لیکلي رسائل میں سالک چا تپوس کړی هغه ورته وایي یہ بدھوؤں کے کرنے کا کام نہیں ہے. بدھوان دا کار کولی نه شي ځکه چې دا کار ډېر زیات ګران دی. کول خو یې ډېر ګران څه کوي ویل یې ډېر زیات ګران دي. سړی به پوهېږي نه ویله کوي اقامت دین کار کوو تر هغې سړي نه تپوس وکړه اقامت دین څه ته وایي هغه نه ورځي نه سړی به پوهېږي هم نه. ډاکټر اسرار صاحب یو ځای وي یو شی چې پروت یې ته یې ودرې دې ته اقامت وایي. مطلب چې ته یې ودرې قایم یې کې دې ته قایم وایي نیغې کې دین پرېوتی دی ته یې نیغې دې ته اقامت وایي. نو بیا هغه ډاکټر اسرار صاحب په دې کې ټکراو دی چې کله ټکراوي په یو شي کې لکه مثال په طور ته وایه لکه مانځه له راځئ جو خلق وایي چې دا خو یو آسان کار دی خو ته وایي چې دلته موږ جومات جوړو او جومات هلته نه وي نو تا ته خلق وایي چې ښه ته دا زما ځمکه را دا زما اجره ده دا زمونږ کور دی دا زمونږ پلاټ دی ته په دې کې جومات به نه جوړی په خپله کې جوړوه که نه نابل وي ته به دلته نه جوړی
ځکه چې کله د خلقو مفاداتو ته نقصان رسی نو خلق بیا په هغې ریزسټنس کوي، مخالفت کوي. نو کله چې ته یو سړي ته وایې تر اقتدار نه لرې شه زه به یم، دا خو بیا ډېر ګران کار دی. نو چې کله ته وایې مولانا فضل الرحمن سره د خپلو کسانو نه تلی او په اسلام آباد کې ناست و عمران خان ته یې ته لرې شه، عمران خان یې ته لیونی شی خو نه یې. چې کله ته یو سړي ته وایې چې ته لرې شه دا بیا ډېر ګران کار دی. خو که ته وایې چې زه به کور ته سپیړ وم جو بیا ایسته ته وایي څوک درته څه نه وایي. د دې وجې نه چې په امریکا کې کله روجمات یې نو کلینټن ولم راځي او فورډ ولم راځي وایي ستاسو په روجماتې کې به زه یم. مطلب چې وایي چې روجمات یې هلته کې نو هغه پکې د امریکې صدر پکې شرکت وکړو ځکه هغه ته په دې څه اعتراض نیسي چې ته روجې نیسې اوسې ماتې. خو که په زرګونو میله لر په افغانستان کې ته وایې چې زه د دین قایم ومه نو هغه وایي کارپېټ بمبارډمنټ پې وکړئ، دوره بمباري پې وکړئ وال ټو وال په هره دروازه چې ټول مړه شي. وایي چې هلکه هلته خو هغو روژه نیولې وه پای کې خو تا شرکت کوه. وایي هغه عبادت وه او دا اقامت دین چې دی دا زمونږ په مفاداتو ضرب دی. نه موږ په افغانستان کې هم تا نه پرېږدو کې ملا عمر به څه چل کړی و خو ورپسې دلته هم راتلل چې د دې ګرانتیا تا ته احساس وشي دا څومره ګران کار دی. صدرالدین اصلاحي صاحب یو مصنف دی، یو بزرګ تیر شوی هغه یو خبره لیکلې ویل لکه چې دې ګران کار له ته خلق تیارې لکه جمعه اسلامي ولې موږ اقامت دین کار کوو په دې کې زما په خیال 50% ته پته نه چې دا څه شی دی. نو صدرالدین اصلاحي صاحب په وکړي هغه وایي هلکه وایي که ډاکوان ډاکه کوي نو هغې له به ټیم نه تیاری نو داسې ټیم به وله تیاری چې هره ډاکې په چل پوهېږي که نه څنګه به چې د هغې خونخواري لکه د هغې زړونه کلکي په چاړه سوځي نه او د خلقو نه د مال د لوټلو چل وله ورځي نو په هغې ټیم کې به هغه کسانی بیا به هغه د ډاکې تربیت وله ورکوي چې لوگوں سے مال کیسے آپ لوٹیں گے. نو هغه سړی چې هغه رحمدلی اپړه کې رحم یې اړی سوځي نه خو ډاکه نه شي کولی. د دې وجې نه هغه کسان به برتي کوي چې هغوی په دې دغه کې وکړه نه ایم کیو ایم کې یو کس و جاوید لنګړه به وتی که څه به وتی په کراچۍ کې نو هغه وایي چې د شپې سملم نه ماله خوب نه راځي تر څو پورې چې زه چا کور ته نه یم روغتی سړی مې نه وژلی. نو چې کله سړی ووژنم نو بیا خوب راځي. نو بعضې خلقو له ځکه خوب نه ورځي چې دا اودس مات کړی اودس یې ونه کو نو هغه وایي ټوله ورځ مې خراب خوبونه لیدل نو بیا پاڅېدم نو اودس مې وکړو بیا مې تبارک الذي وي نو بیا راله خوب راغی. بعضې خلقو له خوب نه ورځي د شپې ځکه چې ده څوک وژلی نه دي یا یې څوک د چا نغلا نه ده کړې. نو څنګه چې د ډاکوانو دپاره د ډاکې دپاره داسې سړی پکار دی چې د هغه زړه خونخوار وي د هغه زړه کلکې او هغه ته د بل وینه تویول څه ګران کار نه ښکاري. داسې د اقامت دین دپاره هم داسې سړی پکار دی چې هغه سړی د اقامت دین کار خو کولی شي که نه چې پیژني. نو زمونږ نه موضوع چې دا هغه اقامت دین ده چې دا به څنګه کوو. نو ما تاسو ته وایي چې کار خو ډېر ګران دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم 23 ساله زندگی وه د دعوت نو 14 کاله په مکه کې دعوت ورکاو خلقو ته او 10 کاله بیا د اقامت دین کار په مدینه کې کړی. دا په مقابله کې دغه چې وکنه عیسی علیه السلام دغه ټوټل زندگی 3 کاله وه د پیغمبرۍ پای کې اقامت دین نو صرف دعوت و. وایي چې لکه ته خو ما ته ډېر ګران کار ښیې چې هغه عیسی علیه السلام نه دی کړی ته وایې ته به یې کې. وشو تاسو چې اوسه چې هلته مونږ به یکسوي غواړو. ټیک شو جي جزاک الله. د ګران کار دپاره تیاری چې ده هغه یو ګران کاري وایي چې هلکه دومره ګران کار دی نو نه یې کوو. وایي مونځ دې وکړو یو وایي مونځ ته ولې کوې وایي مونځ ځکه کومه چې الله په قرآن کې ویلي اقیموا الصلاة وآتوا الزکاة. ما سره خو ګایډلاین چې دی هغه په قرآن کې دي او قرآن ما ته وایي چې مونځ کوئ قایم کوئ. بعینه په دقې الفاظو کې الله تعالی ویلي ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا دین قایم کوئ په دې کې چنګ ونګ کېږئ ما. یاره دا مونځ کول خو آسانو دا خو به کوم دا ته چې وایي چې دین قایم کوئ دا ګران دی دا په دې مې سمې نه راځي. ٹھیک شو.
وی دا ټول مخلوق چا پیدا کړی؟ موږ چې یو سړی دا نشي ویلی چې زه په خپله پیدا شویم. ایون ټرمپ هم دا نه وی، برزنیف هم دا نه وی، نه چا پیدا کړی. یو بل ته کتل نو ډاروین راووت. نو ډاروین ورته وی چېرې تاسو چینجي نه پیدا شوي وی، چینجی غټېدو، د هغې نه بل چینجی، د هغې نه بیا آخر کې شادو نه بیا ته ډاروین تیوري چې ورته وی. وی چې زه تپوس کوم دا ړومبی چینجی چا پیدا کړی؟ چې ډاروین بیا هم سټ وګراو. اخري خبره بیا دا شوه چې هلکه موږ پیدا کړي خدای یو. نو الله تعالی وی څوک شته چې وایي چې موږ خدای نه یو پیدا کړی، ځکه چې بل څوک خو شته نه، ته ما نه پیدا کړی، تا زه نه یم پیدا کړی. نو دعوا خو څوک نشي کولی چې ته ما پیدا کړی. لکه برزنیف چې و روس والا وی چې خدای نه مني، خو هغو دا نه وویل چې پاکستانیان موږ پیدا کړي. نو ته راشه وی قرآن له الا له الخلق، پیدایش د هغه دی، هغه پیدا کړي وي. او دا خو منو. نو ورپسې ګورې بل ټکی دی والامر، حکم به د هغه چلیږي. نو دلته بیا ته سټ وګورې چې نه، دلته خو به یا موږ رواج کوو یا و د والي صاحب په صورت کې د والي صاحب قانون به چلو، یا د انګریز په صورت کې د انګریز قانون چلو. نو ته چې وایې چې خلق منې نو امر ولې نه منې؟ الا له الخلق والامر. نو خلق ټول دا مني چې خلق پیدا کړي خدای دی، خو حکم به د چا چلیږي؟ به دې کې بیا سټ وګورئ. چې ته به یو شي کې سټ ګرې د دې د انجام نه ته خبرې وی افتؤمنون ببعض الکتاب، تاسو څه خبرې منئ، وتکفرون ببعض، او څه نه منئ. وی کم منئ؟ زه خو ټول منم. ټول نه منئ که نه، ته مانځه لځې اقامت صلات دپاره غم کې، اقامت دین دپاره نه کې. او الله تعالی په قرآن کې په یو الفاظو دا دواړه ټکي ویلي وو، اقیموا الصلاة، اقیمو پکې شریک دی، و اقیموا الدین. نو یو طرف ته هغه وی مونځ وکئ، نه خو کې وی اقیموا الدین، وی دین قایم کئ، نه هغه نه قایم. نو مطلب چې څه کې او څه نه کې. چېرې زما د وس خبره نه ده، نو بیا د قرآن الفاظ ته غوږ کېږده. نو څه وایي افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، تاسو بعضې خبرې منئ او بعضې نه منئ. نو وی څه؟ نو څه به فما جزاء، نو کوم خلق چې دا کار کوي، الا خزي فی الحیات الدنیا، په دنیا کې به تاسو شرموم. ویل دې نه بل غټ شرم شته چې ستا په دنیا کې د ټول نه غټ ملک په مسلمانانو کې او قیمتي ملک هم دی، سعودي نه دی. یو خو په دې لحاظ سره قیمتي دی چې مکه مدینه هلته دي، او بل ته دې لحاظ سره قیمتي دی چې اسلام خو هلته پیدا شوی و که نه. وایي د کوم ملک نه اسلام راغلی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم په مکه کې و که نه، په مدینه کې و، او تیل ټول د هغو سره دي. خو چې کله هغوی د اقامت دین کار نه کوي یا یې پرېښودو، نو د امریکې صدر ٹرمپ دا بیان ورکو کہ سعودی عرب ہمارے بغیر 15 دن تک بھی حکومت نہیں کر سکتا. د دې نه بل شرمي. نو افغاني غریبو، نو چې هغه دې خبرې تکلک شو، نو زلمی خلیلزاد ځان ووجه، هره ورځ راځي او طالبان رضا کوي. او چې د مصر بادشاه شاه سلمان، د سعودي بادشاه شاه سلمان ښه مالدار او ښه د تیلو ذخیرې ورسره دي، خو چې د دین د قایمولو دپاره جدوجهد نه کوي، بلکې الټه کېږي. د ټرمپ په شان سړی وایي زموږ نه بغیر 15 کاله حکومت نشي کولی. نو الا خزي فی الحیات الدنیا، بیا به دې شرموم. نو د دغې شرم نه د ځان بچ کولو دپاره موږ را جمع شوي یو چې د اقامت دین کار خو به کول غواړي یاره، چې خدای پاک موږ د دغې شرم نه بچ کړي. او الله تعالی موږ ته ویلي دا کار به کوئ. نو چې الله تعالی راته څنګه مونځ ویلی او داسې راته دا ویلي، نو موږ ویلي چې دا کار ګران دی. نو ګران کار دپاره به ډېر دغه کې محنت کې. نو دې وجې نه موږ دلته را جمع شوي یو چې موږ د محنت هغه طریقې معلومه کړو چې دا به څنګه کوو او زموږ به څه سوچي او څومره تیاري موږ کولی شو. په دې دغه کې امتحانونه یې که نه، په دې ډاکټرۍ کې، په دې سروسز کې یو ته CSS وایي، دا ډېر ګران، اکثر ملګري پکې فیل کېږي. وایي څه کوي؟ لکه وایي CSS کوم، اوس پرې 17 تاریخ اخري پیپر و. نو چې تا نه تپوس وکړي نو یاره وایي ونه شو، دا ګراني. نو چې کوم شی ګراني هلته به ډېره تیاري کې. یو په دې ډاکټرۍ کې امتحان دی FCPS ورته وایي. دا ستاسو د ډاکټران اکثر چې که نه ځان ته لیکلي پلان سپیشلیسټ لږو پکې کړی. ستاسو د لیکلي کرامت الله او الله دې ښه ساتي، شاید یو سعودي ته تللی نو هغه کړی دی، او اکثر اوقات کو نه کړی ځکه دا ګراني. نو وایي چې دا ګران امتحان چې دی نه بل کته یو آسان امتحان دی، به پاس کې. هغې ته MBBS وایي. وی دا MBBS نه بیا ښکته یو بل امتحان دی، هغې ته FSC وایي.
APSC د هغې نه لاندې دی خو د هغې لپاره ضروري چې APSC دې نه یې کړی ته ډاکټري نه شي کولی وی وی APSC دومره ضروري او APSC ضروري دی خو دې نه مخکې میټرک دی نو میټرک د هغې نه بې قیمته دی خو بغیر د میټرک نه څوک APSC نه شي کولی نو ضروري دی نو د میټرک نه په ښکته وی بیا پرایمري ده نو پرایمري تا ته به سپکه ښکاري خو بغیر د پرایمري نه څوک میټرک نه شي کولی د دې وجې نه که ته اقامت دین کار کوې که نه نو پرایمري نه به یې شروع کوې نو که فرض که تا پرایمري نه یې کړي نو وګوره دا خو دې که لږ اوس دا ممبر دی د دې 3 سیړۍ دي که نه نو د دې دا لاندې سیړۍ نه ده دا ډېره قیمتي ده ځکه دا بره سیړۍ ځکه چې دا لاندې شته یې کینې دا بارتاوه شوې وه دا دومره ښکلی جومات دی خو دا هسې ښکلی ښکاري دا راټینګ په څه دی دلته کې بنیاد دی دې بنیاد ته موږ ورته ډیمپوسي وایو دا څه ټکی دی وایي DAM DPC دا DPC چې دی دا بنیاد په دې کې وایي 2 حصې څه خو دا چې ښکاري وایي لکه پاسه دا خښته چې ښکاري څه په دې کې پټي وایي لکه ډېر چې سریه یې پکې اچولې لکه ته اقامت دین کار کوې که نه نو بنیاد دې مضبوط کا وی بنیاد څه شی دی وی ایمان وی ایمان یو پټ دی یو ښکاره څنګه چې دا DPC څه پټه ده څه ښکاره ده وی هغه پټ چې دی هغې ته وایي تصدیق بالقلب دا کم چې ښکاره دي ته څه وایي اقرار دا را سره تاسو وایي اقرار باللسان کله چې ستا ایمان مضبوطي نو ستا DPC مضبوطه ده نو اوس په ته سټرکچر شروع کوې نو کار به کوې وی دا به څنګه مضبوطېږي وی ګوره 2 ټکي یاد ساته یو ارزو ده یو جستجو ده د ټولو خلقو وړه کېږي دلته اسلامي نظام یې څوک خلق په والي صاحب پسې خفه دی مړ آسان کارو قاضیانو سړی به لاړ یا به پړ شو یا به وړ شو دې دغه وکیلانو خو موږ بقله راوستو د انګرېز دې قانون ټول خلق وایي نه نو چې ته پسې خفه یې نو د دې کار دپاره به ته څه کې وی ارزو د ټولو خلقو ده خو بله څه ټکی دی جستجو محنت د څه دپاره کې محنت د کفر د نظام دپاره کې چې الیکشن شي وی چې خبرېږي وی چې عمران خان ملګرو وګټله وی هلکانو ټول هغې له ووټ ورکو وی څه شی دی 1 لاک نوکرۍ به راکړي دومره به راله کورونه جوړ کړي د مدینې ریاست به راله جوړ کړي بیا ټولو خړتم ښکته کړي وی کار خو ونه شو تا ته خو ما پوخا ویلي نو که فرض که ته دا کار کې نو یو څه د ارزو بله جستجو چې کله ستا ارزو د کم شي لکه څه وایي چې اسلام دې راشي نو بیا به جستجو هم د اسلام دپاره کې نو کله چې ارزو پلس جستجو دا دواړه یو ځای شي که نه نو هلو کار کېږي نو چې ته جستجو د یو شي دپاره کې او ارزو دې د بل شی ته وایې زما زوی حافظ شوی هغه په پبلیک سکول کې سبق وایي حفظ پکې نشته نو ته وایې چې حافظ شوی دا ستا ارزو ده خو جستجو خو دې هلته ده که نه نو کله چې ستا جستجو او ارزو یو ځای شي نو بیا به ستا ایمان مضبوطي اندر بار ببلي وی یو څه شی دی وی یو برکت دی او یو حرکت دی دا 2 ټکي سې یادو تاسو ته به آسانۍ کله چې ته حرکت د کم شي دپاره کې نو حرکت ته د کفر دپاره کې او برکت د اسلام دپاره وي چې د لور واده دی وی لکه چېرته کې د قرآن د هیر نه شي چې په ډولۍ کې سره قرآن لاړ شي ځکه دا څه دپاره ورکوي برکت دپاره که نه وی په دې قرآن کې لیکلي چې هوایي ډزې مه کوئ ته خو کې وی په دې قرآن کې لیکلي چې میوزیک مه کوئ نه خو کې وی نه په دې عمل نه کوم دا قرآن د برکت دپاره دی نه پلار یې وینا کوي مور یې کوي د جینۍ سره ګورئ چې قرآن اوسئ نو ته د برکت دپاره قرآن کې وی لکه پلانې بار ته ځین د قرآن د سوري د لاندې چې تیر شي نو ښه نو اوس دا قرآن خو راغلی د حرکت دپاره و ته یې د څه دپاره استعمالې برکت دپاره چې کله حرکت د برکت سره یو ځای شي ته وایې دا برکتي کتاب دی نو بیا به حرکت هم کوې که نه چې کله حرکت او برکت دواړه یو ځای شي نو ستا ایمان مضبوط دی خو که ستا حرکت په یو ډایرکشن کې او برکت دی په بل ډایرکشن کې په دې مه په تمه کېږه بنیاد دی کمزوری دی ستا دغه به عمارت به داسې راړتاویږي لکه زما په خیال اوس د میرجو کړي په خوا کې موږ په اخبار کې کتلي وو ابادۍ راړتاو شوی و که نه د څومره خلقو کورونه به وران کړي خو د هغې به بنیاد مضبوط نه و که نه نو ستا ایمان مضبوط نه تر اقامت دین کار مه کوه د اقامت دین کار به اهلو کې چې ته خپل ایمان مضبوط کې او څه وایي آمنو ثم لم یرتابو چې یو ښه شک دی پکې نه وي ښه نو ما وی چې پرایمري دا ده چې راځئ چې خپل ایمان مضبوط کو وی چې ایمان مضبوط کړي څنګه به پته لګي ډاکټر صاحب راغلی دی د بونیر نه وی د ایمان مضبوط دی ګل بوستان راغلی دی د دغه بینګورې نه د دې ایمان مضبوط دی وی او که نه زه ټیسټ کوم وی یو سړی دی او ته وایې لکه د دې شوګر دی وی شوګر یې ولې دی اوبه ډېرې څکي او زه 7 په 7 وړو بول لځي وی بلډ شوګر دی دا سیمټمز دي که نه
نو د ایمان د مضبوطۍ به هم څه نښی که نه وایي چې دلته ته هیټر کې دی نو ګرمي به نه وي دې ته لا اف کنډکشن وایي کنډکشن تیوري دا ده چې یو ځای کې کله ته یو ګرم شی کېدي نو به داسې سپریټ کېږي او خلق به ګرمي خو که ته ایسي ولګې نو ګرمي به راکاږي یخني به دا کنډکشن قانون دی خپل نو چې پتا کې ایمانی په ایمان کې به حرارتي نه به څه کوي نه وایي څه به کوي وایي چې ماسپښین ته ایمان راوړ د دې نه به مازدیګر به بیا څه چل به وشي مازدیګر تاسو راته ووایئ بانګ به ووایي نو که دا سړی مانځله راغی نو مطلب چې ایمان یې ټیک دی که نه نو کال پس به بیا صحیح روژه به راشي جو که روژې نه وي جو ایمان یې ټیک دی که نه نو بیا به دی په مال کې به کال پس څه ورکوي جدام کال پس یې که نه نو درې شو جو څلورم نمبر پسې بیا څه دی په عمر کې یو پیره کول غواړي دا څلور وړه چې اوس دې ته عبادت وایي دا ړومبنۍ پوړی ستا د ایمان وه د عقیدې وه دویمه پوړی ستا د عبادت ته عبادت رب دی ته وایي وی ښه وی دا عبادت به څنګه کوې وی دا ځکه کې اقیموا الصلاة تاسو مونځ کوئ نو مونځ مونږ وکړو نو بیا څه وایي زکات باره کې څه وایي وآتوا الزکاة تاسو زکات ورکوئ نو مونږ الحمدلله زکات ورکوو نو بیا څه وایي چې کتب علیکم الصیام په تاسو روژه فرض ده نو مونږ الحمدلله روژې به نیسو نو څلورم نمبر څه دی هغه څه وایي ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا حج له به ځې دا څلور چې یو ځای شي دې ته څه وایي عبادت دې ته عبادت رب وایي اعبد الله د خدای عبادت وکئ وایي زه خو کوم که نه څلور دي وایي دا عبادت څنګه کې په دغه کې به څه وایې په مانځه کې به څه وایې الحمد به نه وایې نو الحمد څه دی قرآن دی نو ته چې کم کار کوې نو ستا سره میټیریل پکار دی او میټیریل قرآن او حدیث دی نو چې قرآن دی ویلی او حافظ صاحب تلاوت کوي چې ستا ورته فکر نو دا دویم سټیج که ته د اقامت دین کار کوې که نه نو پکار ده چې ستا عبادات چې دي هغه د عبادتونو په شانې نو که ته مونځ نه کوې زه د اقامت دین کار کوم زموږ یو ملګری و هغه ماته موږ دننه درس ته ناست یو ترجمه کو او زما بل د اقامت دین ملګری دی هغه په دغه کې په هزار ځای کې ماته ولاړي او یو ګنټه هلته ورته ودرېده اساني خو دننه نه راځي دی هر کله چې یرغړي به ځکه دی خو میټیریل نه لي میټیریل خو په قرآن کې نه دی پتا کې څلور کمزوري دي د هغې علاج خدای پاک په څلورو خبرو کړی یو کمزوري پتا کې لیبرلیزم دی چې ته آزاد یې آزاد سي د خپل پلاران د خپل هلکانو نه په څه خپئ وایي د شپې څه وخت راځي دا راته تاسو وایه ناوخته راځي که نه نو چې ته پسې ورکړه کې نه بیا څه کوي په دیوال راوړي نو چې راواوړي نو خپی ماته شي یا لاس مات شي دا ټول مشران د خپلو کشرانو نه په دې خفه دي بل څه وایي ساره نه پاسي نو هلته کې غم شی وایي هغه به د چاپلار پاسئ الله کو په جینکو کې دا مرض راشي نو چې کله ته جینۍ واده کې ته به په تمه چې دا ماله سار چی پوخ کې هغه ودی چې لا خاونې ورسره ښه تعلق یي نو هغه مه یې پاسوئ ته چې خدای پاکه دا موږ دې له راواده کړې وه چې زموږ د کور دا کار پې ښه روان شي دې ته لیبرلیزم وایي د دې علاج خدای پاک په مونځ کړی دی لکه څه چلی لمانځه وخت دی اسار مانځه له پاسه وی اسار مانځه له پاسه دې خو ډېر ګراني وی ګران ځکه چې پیغمبر د ماسخوتن د مانځه نه پس په خبرو پابندي لګولې ده د ماسخوتن د مانځه نه مخکې په اوده کېدو پابندي لګولې اسان خبره ده په کم پاته باندې مونځ کېږي اته له مونځ خلاص شي چې پاتني مو ته اوده شوی سار له به ته په بستره کې په خپله ستړی د لیبرلیزم علاج ساره کمزوري علاج یې په مانځه کړی بل پتا کې څه صفت دی کمزوري د په کې چې په پیسو ډېر مینې مونږ چې یو بل سره یو ځای شو که نه ډاکټران مونږ چېرته تپوس نه کړی چې حج دې کړی که نه مونږ دې تپوس کوو پیسې څومره ګټې اپریشن یې کې پرایویټ اپریشن وکړي شی بړه شی ټول خو په دې کې جوړ شو څنګه چې نو پرایویټ سنټر دې شته لیبارټري دې خپله ده نه هغه بل وي هغه ما د دوایانو کارخانه هم خپله ده دې ته پیسې وایي که نه مونږ په پیسو مین یو نو د پیسو دې مینې ته څه وایي کیپیټلیزم د دې علاج یې په څه کړی ته به څه ورکې په 2.5 روپۍ زکات الله تعالی ستاره کمزورۍ معلومې دي وته نو دې وجه نه ستا علاج کوي پته یې زکات فرض کو چې ته به په کال کې کم از کم 2.5 روپۍ خو په سلو کې ورکې او اسیم تا ته وایي چې ان فی المال حق سوى الزکات زکات نه علاوه هم صدقات ورکې چې دې پیسو سره دا مینه ډېره نه دریم شی چې دی که نه چې سړی لمن اسخایي څه ورته وایي پاک دامن نه عفت پکې نه پښتو کې ورته موږ د لکۍ غل وایو سکسي جنسي بې راحروي
ادا چې اوس دا فیسبوک وغیره شروع شوی دی وایي پلاني واده وکړو په څه واده وکړو فیسبوک یې وکړو وایي د امریکې نه جینۍ راغلې وه او د چاینا نه راغلې وه یې کړې ده بله ورځ چې ګوري وایي بیا یې پرېښوده دې ته جنسي بې رهروي وایي د دې جنسي بې رهروۍ ته په انګلیش کې موږ ورته فرایډیزم دا د فرایډ تیوري ده د دې علاج د پیغمبر د خدای کړی دی چې ته به روجې نیسې چې تاکې سیکس ډسپلن پیدا شي سهار نه ماښام پورې به هېڅ نه خورې څلورم نمبر پتا کې کمزوري ده چې پتا کې نیشنلزم دی تو لکه سواتیان مړه بونیریان پکې لاچا راوستي بونیریان وایي مړه سواتیان پکې لاچا راوستي پښتانه وایي موږ پښتانه یو پنجابی پکې لاچا راوستی پنجابی وایي موږ پنجابیان یو او سندی پکې لاچا راوستی خدای پاک ورته وایي چې ورکه زه دوامه په کال کې یو ځل لاړ شئ عرفات په میدان کې ودرېږئ یو شان کمیس او یو شان پرتوګ هغه لنګ به نچولی ټول به تور سپین چې ته د مصر ښکلي ښکلي خلق وینې د شام هغه ښځې وینې او د غټ غټ وجودونه خلقو وینې چې ته پکې دا چتې کېږي چې پته راته ولګي چې موږ پکې لاچا راوستي یو دې ته وایي حج د نیشنلزم علاج په حج کړی څلور څیزونه شو ستا که نه کله چې دا څلورون څیزونه ته کې نو دې ته عبادت رب وایي دا ستا دویمه پوړی څنګه چې د منبر دا دویمه پوړی ده وایي دا کارونه خو زه کوم مونځ کوم روجې نیسم تسبیح اړوم سهار وختي پاسم بس نه که نه نور رانه وایي ته څه غواړې او وایي نه که نه دا خبره بل چاته رسول غواړي مړه وایي تم مصیبت دی نو مصیبت نه دی که نه قرآن کې وایي بلغ ما انزل الیک ته څه وایې زه د پیغمبر د خدای خلیفه یم د پیغمبر امتي یم ته وایې په ختم نبوت مې امام دی بل پیغمبر نه راځي نو نیکه ته کار نه کوي بل پیغمبر راځي نن دا کار به څوک کوي وایي دا تبلیغي جماعت والا دي که نه به یې کوي که نه که نه دا خو ټولو ته ویلي دي که نه چې بلغ ما انزل الیک تا ته چې مونږ ما خبره دا به خلقو ته رسې اکتا ونه کو فما بلغت رسالته تا خو د خدای پیغام دی ستا سره دا به رسې خلقو ته بلغوا عني ولو آیه که یو آیات ته زده کو هم به خلقو ته رسې اوس دا تاسو چې څومره کسان دلته ناست یې زه څه خبرې کوم دا په تاسو فرض دی چې دا به کور وکئ کور والا به یې بل ځای وکړي دا که ستاسو سره فیسبوک وي په هغې به یې ورکړې دا به خلقو ته رسې که نه سپریډ کوې به یې که نه دې ته تبلیغي دین وایي وایي ښه وی دا تبلیغ دین دویم چت شو که نه ړومبی دا دغه ورپسې دویم چې و دا عبادت و دریم ته تبلیغ دین ته چې دویم چت ته خینې په څه به خېجې موږ په څه خېجو دی ته پوړی یې که نه دې ته سیړی تاسو وایې د دې سیړو چې سیړو کې بیا سړی ارتاویږي نو هغه ریمپ وي که نه نو هغه بیا نیسي سپورټ نو هغه ریم بالو نیسي نه ځان سره به دوه څیزونه هلې یو قرآن یو حدیث دی که خو تا قرآن وي که نه دی که وایي چې هلکه مونځ ولیکئ اقیموا الصلاه وایي ماله نه راځي څنګه یې وکړم زه ماله نه راځي ګلبستان وایي ماله نه راځي هغه اسرار وایي ماله نه راځي چا له ورځي وایي رسول الله له ورځي رسول الله څه وی صلوا علی کما رأیتمونی اصلي داسې مونځ کوئ لکه څنګه چې زه کوم پیغمبر دا ته خپل ماډل پیش کو ډیمانسټریشن دی ته وایي یو دا چې تا به لیکچر واورې بل وایي چې راځي اوس ډیمانسټریشن دی نو حدیث څه دی ډیمانسټریشن دی بغیر د حدیثو نه ته قرآن نشي زده کولی وایي ته به مونځ که اقیموا الصلاه وایي مونځ به څنګه کوې وایي دا به داسې کوې لکه څنګه چې رسول الله کړی نو بیا ته څه وایې وایي چې راځه لکه چې زر زر مونځ وکړو چې بیا په قلار روټۍ خورو موږ داسې وایو نه نو دا ته چې زر زر مونځ کوې نو دا ته لمانځه نه غلا کوې دې ته اسوأ السرقه رسول الله ویلې ده نو د غل سزا څه ده عام غله تاسو ته پته ده غل په شریعت کې څه سزا ده لاس کټ کول دي نو چې خراب غلا وکړې نو حضرت ته صحابه ته وی په مانځه کې چې څوک غلا کوي دا سجده رکوع چې سم نه کوي موږ په خپلو راځه بیا په قلاره ډوډۍ وخورو چې زر زر مونځ وکړو دا ته چې زر زر مونځ وکړې د مانځه نه دې غلا وکړه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي اسوأ السرقه خراب غلا د مانځه نه غلا ده نو هغې ورته د مانځه غلا څه شی دی وی لا یتم رکوعه و سجوده چې رکوع سجده نه کوي خو جوړ کړه سکړه دا څه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته څه وی فصلی فانک لم تصلی مونږ دې نه کړی بیا راوګرځوه نو دا خو ته چې کوم مونځ کې نو دا تا ته پیغمبر طریقه وښوه که نه چې داسې مونځ وکړه په رکوع کې داسې ودرېږه چې هر جوړ د خپل ځای له ورشي بیا داسې نیغ شه بیا ودرېږه چې هر جوړ د خپل ځای له ورشي دا چلې ما تا ته ښولی و دې ته ډیمانسټریشن وی حدیث او قرآن چې تا یو ځای کړل دې ته عبادت وی اوس ته بل چت ته خېجې او ما ته دې ووې چې په سیړو باندې به خېجې سیړی څه دی ګوره تاسو د عربو ته تللی یې که نه دا کله چې په حج له سړی لاړ شي که نه هلته اکثر نو دا چې کله د عرب ځي لار وله موږ نور ګناه څه وایي طریق وایي که نه نو طریق لارې ته وایي خو لارې ته یو بل ټکی هم وایي سبیل
نو الله تعالی د طریق ټکی نه دی استعمال کړی، سبیل ټکی استعمال کړی. ځکه طریق عام لارې ته وایي چې هغه په پلین نه وي، هغه انجینیر نه وي، هر ډسټرک کونسل په نقشه کې نه وي. وایي هلکه دا لار ده، وایي دا لار نه ده، خو خلق پې ځي نو یا د لار وایي کومه ده، یا د لار وایي دا پورې ده. نو یا د لار ته چې کوم په نقشه کې یې مخکې نه پلین شوي دې ته سبیل وایي. نو چې کله ته تبلیغ کوې که نه نو بیا په سبیل ځې. نو قرآن کې څه وایي؟ قل هذه سبیلي ادعو الی الله، دا زما لار ده، په دې پلین به ځې څنګه چې رسول الله تعالی سټرکچر درکړی هغه به فالو کې. د ځان نه به طریقې نه جوړی، هغه طریقه چې پیغمبر کړې وه، ځکه دا سبیل دی. او سبیل هغې لارې ته وایي چې د مخکې نه پلین او طریق هغې لارې ته وایي چې هغه حپ هیزرټي چاسې پې خلق ځي. نو کله چې ته تبلیغ له ځې که نه نو بیا به ته هغه لار فالو کې. ځکه د مخکې نه به تا ته نقشه درکړي، تا ته به یو لاري پاکې به ځې، د هغې به خپل حدود دي. وی هغه څه دي؟ وی ته چې چا سره میلاویږې نو هغه به یا صحیح، یا به ډېر زیات هوښیار سړی، یا به ډېر زیات ساده سړی، یا به سم جګړالوی. نو راشه قرآن لګوره څه وایي؟ ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن. که ډېر هوښیار سړی نو د حکمت په انداز کې ورسره خبرې وکړه چې هغه خبره په خبره باندې پوه شي. یو سړی و که نه نو هغه وقارېدو، نو سم قارېدو، نو سم خرچ کېدو. نو زه په ورځ کې د هسپتال مشر نو ما پسې راغی، وی دا پلانې ما دغه ته نه پرېږدي، د زنانو واټ ته نه پرېږدي. نو هغه ته چې لکه ته نارینه یې زنانو واټ ته مه ځه که نه. نو هغه ته ما یې زنانو واټ پرېږده، خو ستا دا خرچ کېږي ډېر. نو هغې وی یاره ډېر قار راغی او په دې پوړو کې راکوز شوم. نو ما ورته ستا دا پلپیټیشن به ډېر زیات هارټ بیټ وی او دا خو وی سم ده دغې مې په دې تندي نری نری خوله راله. وی او که نه مې دا خوله به دې موجه شوي. وی او مې دې ته هایپر کاینټیک کنډیشن وی. وی دا صحیح، مې په دې کې ایډرینلین د سړي نه وځي. وی ایډرینلین صحیح، مې ایډرینلین بلډ پریشر زیاتوي، مې خبرې بلډ پریشر بیا چل کوي، مې بیا هارټ اټیک سړي ته کېږي. وی څه چلو کوم جو مې مه قارېږه، ته یا ورته لاړه یا لا نړې. د دې مطلب بالحکمت چې ته هغه سړی په حکمت باندې پوه کړه چې هغه سمجھ ته راشي. نو په حکمت بیا لو پوه کوي چې ستا سره وا لکه امام ابو حنیفه هغې جګړې له ورسره خلق تو. نو امام ابو حنیفه لیټ راغی، ای به معارضې کولې. نو هغه ورته ته ګوره امام یې ته لیټ راغلی، د وخت پابندي نه کوې. نو هغه ورته ویل یاره کشتۍ میشتۍ نه وه او جګړه په دې وه چې خدای پاک شته که نشته. نو بیا څه چلو شو؟ نو هغې بس هغه ځای کې ونه وه او هغه کټ شوه، هغې نه بیا تختې یو ځای شوې او بیا ترې کشتۍ جوړه شوه او زه پکې کېناستم رالم. هغې یو بل ته یې اوس دې لیوني ته وګوره اوس په خپله کېږي. نو وایي دغه جګړه ده زمونږ، تاسو وایئ چې دا ځمکه اسمان په خپله پیدا شوي، زه وایم چې نه دا یو الله پیدا کړي. نو ځان لن په خپله سزا ورکړه. مونږ امامتي کوو که نه، امامتۍ کې د امام استاد وایي مونږ غلي ولاړ یو. نو بعضې دا زمونږ به ملګري داسې وي هغه یې پسې شاته الحمد وایي، دې ته وایي فاتحه حلف الامام. مونږ دا حنفي ګروپ چې مونږ نه وایو. نو هغې کې هم یو جګړه وه. نو هغه 150 کسان پسې رایي، امام ابو حنیفه ورته وی هلکه وی ټول به خبره کوئ کو یو. نو هغوی بیا خو به دې ګډ بډ جوړ شي، خو یو به کوي. نو یې خبره خلاصه کړه، مونږ هم ټول یو شو یو، خدای ته یو خبره کوي او مونږ سره غلي ناست یو. دې ته وایي بالحکمت والموعظة الحسنة چې دې خوږه خبره ورته وکړه چې هغه ته واز میلاو شي، په دې کې دومره ثواب دی، په دې کې دومره ثواب دی. لکه وایي چې یاره که سړي یو د قرآن یو آیات ووي په مانځه کې دن نه ووي، یو حرف وي نو 100 نیکۍ دي، چې په ولاړې وي، چې په مانځه کې وي او په ناستې وي نو 50 نیکۍ دي، نو چې د مانځه نه بارې وي او د اودس سره نو 25 نیکۍ دي. نو که فرض که په مانځه کې نه وي او ځان له نه وي اودس یې که نه سړی چې موږ په ځاړ وایو دا 10 نیکۍ، دا 10 نیکۍ د یو حرف دا کم از کم دي. نو ته ووایه چې الحمد کې الف والا لام والا حی والا میم نه، دا نن سبا خو کیلکولیټرې دي، په یې کیلکولیټ کا په 100 کې ولا ضرب ورکه و چې یو رکعت وکړو 2 کروړه نیکۍ شوې او د هغې نه پس چې بل ورسره وکړې او سجده او رکوع او دغه د هغې نه علاوه دي، سړی اریان شي و چې یو مونځ کې 2 نیکۍ دي. نو هغې سړي وی یاره زه د خپل امام زه د خپل خان ډېر تنګ کړی یم. وی زه هم دا تبلیغیان وایي که نه چې چا 1 روپۍ ورکړم څو وي تاسو له به درځي. دلته اوس مستوراتو جومات هم دی، 1 روپۍ یو کم 50 کروړه وایي که نه، داسې وایي که نه. نو هغه غریب یې تنګ کړی وی دا ته غټې وډې وایه دا ستا سره ثبوت نشته. هغه سړی خو زما نه نو خبر، نو هغه
خدای دې ښه ساتي ژوندی دی نو هغه زه بوتلم ختم له نو ما په ختم کې ورته دا کیلکولیشن وکړو ما ورته وی چې لکه خدای پاک په قرآن کې یو مثال ورکوي چې که ته یو غنم ارتاو کې اف 7 سنابله د هغې نه 7 دغه راوخیږي فی کل سنبلة 100 حبه په هر یو وږي کې 100 دانې نو د یو نه 100 راوختې نو د وږي دي نو چې 100 له په 100 کې ضرب ورکې نو 100 49 نو 49 کروڑ نشوې نه یو کم 50 کروڑه جو غاریان شو نو مې دا په قرآن کې دي چې یو کم 50 کروڑه ته جوړیږي نو دا تبلیغان بده نه وي دې ته موعظة الحسنه وي هغه مولوي صاحب ما په سره خدای دې خوشحاله کړي دې سړي نه اخلاص کم نو ما ته خو پته نه چې تاسو جنگ دی نو دې ته موعظة الحسنه وي چې ته کیلکولیشن ورته وکړې او په هغې ثابته کې والله یضاعف لمن یشاء او یضاعف دوچند کولو ته نه وایي ملټیپلیکیشن ته وایي لکه 100 جمع 100 از ایکول ټو 14 خو 100 49 ضرب خو بل شانی که نه وجادلهم بالتي هي احسن اکه چا جنگ کاو نو جنگ به سره په ښه طریقه کې لکه کنزل و بدل کې به کنزل نه کې یهودي راغی او جنگ یې کاو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی بیڈ بیهیویر لکه دې راخ کو مثلا گریوان ته راخ کو یا صادره ته راخ کو حضرت عمر صاحب ناسو په هغه ورځ کې خو تاڼه تحصیل نه و چې ډي اس پي صاحب به راشي او هغه پکې څه ایکشن والی خو چې چا کورو د چا زورو د هغو کورو نو عمر صاحب نه څوک زورور و هغه هلته ناسو یهودي جو داسې کو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تا چې مالکه مې پیسې راکړي یا ما ترې کومه قرض دی هغه خو 30 تاریخ ته اوس لا 27 ته 2-3 ورځې پکې پاتې دي زه به یې تعالی درکم هغه ښه الټه شو هغه ورته وی تاسو د مطلب بچی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د نیکه نوم یې واغست تاسو پلاني خاندان چې تاسو د پیسو په اغستو پوهېږئ په ورکولو بیا نه پوهېږئ څومره سپکه خبره حضرت عمر رضی الله عنه ورته وقارېد او ورته ویې لکه خوله دې سمه کا موږ به سره سم چلو دا ته څه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځای دی چې عمر ته اشاره کړې وې چې دې سړي سره سم چل کول غواړي خلک وایي که نه خیوه ډباو خبرو یو مولا نو یو بل ډبولی او په پنجپیر کې صوابۍ کې بیا په فیسبوک راتلل که نه زما ملګری تپوس ته تللی وی هغو سم ډبولی خو رسول الله که اوس فرض عمر ته ویلی وی چې دا یهودي وډبو نو سم به یې ډبولی نه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ا ګریټ پرسنالټي چې ورته وایي هغه عمر ته وایي عمره ته زیاتې کې تاله پکار دي چې ما ته دې ویلی وی چې جي تاسو پیسې اغستې وې قرض اغستی و نو بیا تاسو له د هغې سوچ پکار و چې واپس کوم به یې څنګه ریټرن او هغه ته یې ویلی وی چې لږه خپله لهجه ټیک کا او بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې نه دا الفاظ وختل ان لصاحب الحق مقال کم سړي چې په چا حق وي هغه ته د وینا حق دی ګور اوس هغه بیټ بیهیو کوي او دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته داسې پازیټیو انداز پې کوي هغه سړي هغه ځای کې چې دا الفاظ اورېدل نو هغې یهودي وې زموږ په کتابونو کې چې څومره نښې د نوي پیغمبر وې هغه ما ټولې په تا کې لیدلې وې خو په هغې کې یوه نښه دا وه چې حلم او صبر به پکې ډېري ما ټیسټ کاو چې په تا کې دا شته که نه اوس ما ته غسلخانه وښایي چې زه غسل وکړم او زه ایمان راوړم وجادلهم بالتي هي احسن دا د تبلیغ هغه انداز دی او بیا تا ته وایي چې فرض که ته بیا تبلیغ کوې که نه بیا تاله پکار دي په ځان کې بیسک کوالټیز پیدا کړي یو 2-3 دې ته نهه وایي نهه لږ ګران نو زه تاسو ته اسانوم 3 کوالټیز پتا کې په زړه کې پکار دي 3 کوالټیز پتا کې په پبلک ریلیشن کې پکار دي خلکو سره تعلق کې 3 کوالټیز تا په دې مزغو کې پکار دي 3 جمع 3 جمع 3 از ایکول ټو 9 نهه شو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الفاظ ویلو امرنی ربی ب9 زما رب ما ته د نهو خبرو وینا کړې ده او زه تاسو ته وینا کوم چې ته تبلیغ لځې نو بیا به چوزو کې تبلیغ دویم سټیج دی نو دا چې ته کې خلکو ته به خبره رسې اگر که نه صدر الدین اصلاحي صاحب لیکلی دی چې څنګه ستا د وجود دپاره ډوډۍ ضروري ده داسې د اقامت دین دپاره امر بالمعروف او نهی عن المنکر ضروري نو په طریقه کې نو طریقه سره دې چې ستا پړه کې پکار دي نو ګوره بیا ورته څه وایي خشیت الله فی السر والعلانیه چې صرف د خدای نه به یریږي دویم وکلمت العدل فی الغضب والرضا ستا پړه کې به انصافي کو وقارېږي نو هم به د بې انصافۍ خبره نه کوې که په چا ډېر مینې هم به د بې انصافۍ خبره نه کوې ستا زوی یو سړي ته کنځل وکړل ته وایې دا ډېر ښه سړی دی دې چا ته کنځل نه کوي هسې به ته خطا شوی دا والله ستا زوی دی بل سړي لا هغه څه خبره کړې نه وي ته وایې یاره د ده نه پلانې شی اخیستل غواړي کپرۍ ته الوزول غواړي دا ولې ته فی الغضب والرضا د انصاف خبره نه کوې او دریم نمبر څه والقصد فی الفقر والغنا که غریبی نوم گزاره کوه که مالداری نوم گزاره کوه چې کله ته مالداری ډزې کې نو بره خدای ولې
نو د دې دا مطلب چې ستا سره پیسې ډېرې دي نو ته د لوره یا د زوی په واده کې بلکې په سنتو کې هم خلک ډزې کوي نو د دې نه پته لګي چې ته د څه شل دی د خوشحالۍ نه چوې خلک وایي که نه مستۍ نه چوي ته چې بره ډزې کوې دا ته نه کوې نو دا درې کارونه شو یو دا چې پړه کې به د خدای یری دویم دا چې د انصاف خبره به کوې او دریم دا چې د انصاف خبره کوې بل دا چې مالدار یې که غریب یې خو خپله زندګي به په دې سترګه لکه ستا د لور واده دی یا ستا د زوی واده دی او تا ټول ملک په سر راغستی دی او ټول شادي حال د دې څه ښایسته کړی دی او ستا د فقیر د ستا په کوټه کې چې دی د هغه کره درې څلور لوڼه ناستې دي د هغه غریب ګزاره نه کېږي نه که دا خرچه ته په هغې وکړې نه څه چل به وشي ټول هغه درې ورځې خوب نه کوي د سار د مانځه نه پس مونږ واک کاو او هلته دغه میوزیک و ما دا ولې وی دا د 7 لوڼو د پاس یو زوی خدای ورکړی ځکه دا چل کوي نو مې زما په خیال خدای ورسره زیاتې وکړو دی اوس خدای خفه کوي ځکه زوی خو تعالی خدای نه دی درکړی نو ته دومره خوشحالۍ کې دومره لتې وایې هغه جومات والا خلک ټولو خیرې کولې بله د اکثر داسې وشو چې دې ډمامې راوځي په سیدو کې مونږ یو وړوکی سنت و سریرام ډاکټر صاحب هغه وخت خبره وه هغې به دا ډمامې راوځي چې سنت ولستن ور ورکړو یو مړ شو داسې یوه کلمه دا درې کارونه تاسو زده کړل دی چې یو دا چې د خدای نه به یېرېږې یو دا چې د انصاف خبر به کې یو دا چې د صادر سره به خپې غځې ډېر به اعتبار ته نه وباسې درې دې وشو اوس درې د پبلیک ډیلینګ دا دی ان اصله من قطعنی چې چا سره ورانه کړه هغه سره روغه کا چې ما ته هغه غوږ نه کوي وی چې ته خو ورته کوم وی السلام علیکم یو کس جواب نه راکوه که نه ما ورته وی السلام علیکم ما بیا ښکته کتل جواب یې راکوه قرآن نه کو تو بیا ورته السلام علیکم وای چې ستاسو غم هغه نه راغلی ته لاړې چې ته د بار نه غلی تا ته خیرالي نه وویلې اته به ورته وایې پښتانه څه وایي وایي چې څوک راته څنګه ګوري دا دویم ټکی تاسو وایې دا پښتانه وایي خو تبلیغ به یې نه وایي وایي چې څوک مې په اردو کې ورته څه وایي اینډ کا جواب دا خو پښتون دې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا تکونوا امعة ځانه امعه مه جوړوئ که خلق تکلیف راکوي زه به تکلیف ورکوم ان احسنتم احسننا که ته ښه کوې زه به ښه کوم که ته بد کوې زه به بد کوم دا خو مړه وایي هغه سړي خبره کولی دا خو خرم کوي د خوب په بدله کې خره کوي کلی کړي وایي ته په دې جولای کې وګوره دی په دې سورو دا خره ولاړي یو یې ګري یا بل یې ګري یو بل ګري نه د ښه سړی خو هغه دی چې د بدو په بدل کې ښه کوي هغه نو یو دا خبره شوه چې ان اصله دویم دا دی و اعفو من ظلمني چې څوک را سره زیاتې وکړي زه هم زه یې به خیر دی او دریم چې عفو اعطا من حرمني چا چې ما ته ست نه وکړی زه ورته ست وکړم زمونږ لینټر و هغه ډېر راښکاره شوی نه و چې د هغو لینټر یې ما یو چیدم چې ووړل چې لکه عجیبه سړی دی نو خو زه تبلیغ کوم که نه ما ته پیغمبر دا ویلی دي زمونږ یو ملګری الله دې ښه ساتي اوس تللی نو په چیله کې نو دغه ته تللی حرم د مدینې منورې ته دغه چیله وه بیروني نو چې راغی نو ما ته تپوس وکړو مې سعودي کې خو ډېر بد حال دی تبلیغ هم څنګه کوه هغه ما ته وی مشران راته ویلي وو چې سار مونځ وکړئ که نه نو دا ټومره څومره چې په بلډینګ کې کساني دی به نه ناشتې میلمانه کوي مې نیکه چې تا هلته میلمانه کول دوره چیني وه دوره چای و وی د کلي نه مې دوره کیلو چیني وړې وه او خپل چای به م وله پخاو جو خلقو پاچی به مشران راته ویلو چې خبرې به اوږدوی نه کو سلمان دې پوه شو جو وقین هلته نه پرېږدي نو چې ته اوس خپل چای اوسې ته دا تمه خو نه کوي چې دی به ما چای څکوي نو چې نو هغه وی چې ما بیا به خلقو زمونږ خبره واورېده نو بیا یې چېرې ته د فروټو مروټو انتظام به د ساخت د مانځه نه پس وکړئ ما ښه نو تاسو ته به څوک ټینګ شي بیا تاسو څوک نه شي منې کولی دې وجې نه تبلیغي ته یې دا ویلي و چې ته به بیا دا درې خبرې کوې چې څوک د سره ظلم وکړي وایي به چې زه به خیر دی چې څوک دله در نه کړي تا ته ست ونه کړي ته به ورته ست کې چې څوک ستا غم خادی له رانه شي ته به ځې ان اسې دا پبلیک ډیلینګ شو درې دا شو درې جمع درې شپږ شو درې نور پاتې دي هره د مغزو سره تعلق ساتي وان اکون سمتی فکرا چې کله غلی ما نو فکر به کوم سوچ به کوم ډاکټر صاحب ته چایي زموږ سره ډیوټي وکړه هغه وی یاره زه نه یم وزګارولې وی چې زه غلی یم نه فکر کوم ته خو وایي دا وزګار دی خو زه فکر کوم چا چې ځان له فکر کړی خدای پاک په بندې دروازې کولاو کړي چېرې دا سړی دی دا به زه د جماعت اسلامي رکن کوم چې دا به څنګه رکن کېږي نه خو چې ته فکر وکړې تا ته به لار کولاو شي چې کله ته څه ټایم هغې له ورکړې سمتي فکرن بل ونطقي ذکرن کله چې زه چا سره خبرې کوم به ذکري
سړي سره ته میلاو شې او ته تپوس وکړې چېرې بچي دي څنګه دي او بیا ورته تپوس وکړې چېرې مور دې څنګه ده ژوندی ده که مړه ده او وایي چې او شته چې بیا ته تپوس وکړې چې حج دې کړی نطقي ذکرن شو که نه. هغه یو کس ما ته 20 سال بعد ټلیفون وکړو نو ما ورته وی جامت هغه شان کې نو هغې غریب ما ته وی جامت خو جو دی خو حج له په دې 18 کې تللی وم نو څه نه څه ریمایند کې ته چاته چا سره چې میلاو شي چې هغه ته نطقي ذکرن چې څه ورته میلاو کې چېرې بچي دي چې دي سهار مانځه له پاسي هغه وی چې کو ستا بچي ستا ګاډی وجنګاو ته به څومره خفه یې ګوره دې نه د ایمان پته لګي که ستا بچي ستا ګاډی وجنګاو ته به څومره خفه یې خو که ستا بچی سهار په مانځه کې نو ته به څومره خفه یې وایي زما بیړه مړه واړه دي نو دا نطقي ذکرن ابل و نظري عبرتن چې کوم شي ته ګورې نه عبرت دی نو دا درې جمع درې دا چې شي وان امر بالمعروف وانهى عن المنکر دا درې کارونه دی وکړل لاول دی ایمان مضبوط کو بیا د عبادت وکړو بیا بره وختې نو تبلیغ دی وکړو اوس پر اقامت دین کار کې دا دین اوس په دنیا قایمول غواړي او دا چونکې د ټول نه ګران کار دی د دې نه د ټول نه ضروري خبره د اقامت دین دپاره دا ده چې دا یوازې د کولو نه دی ما تاسو ته وی که نه نوح علیه السلام 9.5 کاله رسول الله صلی الله علیه وسلم 14 کاله تبلیغ کا اخري 10 کاله بیا نو چې دا غو دا حالو چې زما ستا په غالیګي کې او په بونیر کې سهالي نو چونکې دا د کولو کار نه دی ګران دی نو دا یوازې نه کېږي نو جماعت به جوړی یوازې نه کېږي اکثر خلک وایي که نه زه په یو پارټۍ کې نه یم دی اعلان کوي چې زه نه پوهېږم زه قمقل یم ځکه د رسول الله حدیث راته دی معلوم بیا حدیث لراشه لا اسلام الا بالجماعه لا جماعه الا بالسماعه لا سماعه الا بالطاعه ګوره پیغمبر سوی لا اسلام اسلام نشته مگر په جماعت کې دی وایي مړ دی پکې سیاست کوي نو زه پکې نه کوم رسول الله پکې سیاست کوي وایي جماعت په دي دی وجې نه ید الله علی الجماعه نو ستا به یو ډله یو پره به دي او هغې بنیاد به اسلامي چې دا لکه د څه دی دا کسان د اقامت دین کوشش کوي نو دا جماعت به ګوره ضروري خو ځکه شو که نه علیکم بالجماعه والسمع والطاعه په تاسو لازم دي چې پارټي جوړه کوي هغه پارټۍ کې بیا غوږ دی چې غوږ کېږي بیا به اطاعت کوي دې ته انګلیش کې وایي listen and obey there is not to reason why there is but to do and die وای به نه وای خو چې امیر صاحب درته وایي چې ځه جو ځه چې امیر صاحب ته وایي چې کېنه جو کېنه چې امیر صاحب ته وایي چې کوه کله چې ته په دې پوهېږې چې امیر صاحب زما هغه امیر دی چې ما په خپلو ووټونو منتخب کړی دی موږ را جمع شو د شورا اجلاس و پای کې دا زما امیر دی نو بیا به د هغه اطاعت کې اطاعت امیر بیا لازم دی جماعت نه بغیر کو ته وایي چې زه د دین خدمت کوم یوازې به یې کوم بعضې خلک خفه شي که نه په دې تبلیغیانو کې خو بیا ډېر اسانه وي نو چې په هغې کې سړی خفه شي زموږ یو ملګری خفه شو بېګا بیان کا ما ملګری مې ته خبرې مې دی په 68 67 کې خفه شوی دی به مینګورې ته تور څنګه چې ته مینګورې ته راځې مینګورې ته به شبیشي میلتو هلته بخمنیر صاحب بیان کوي بیا خو یې که سر ته نه شو رسولی که نه په جماعت کې به ته بیا اوږه کوزې نو چې کله ته اختلاف د وی جماعت په څه مضبوطیږي وی جماعت په دې مضبوطیږي چې اطاعت به او شورا به دا 2 پوینټونه دي خپل ډیکټیټرشپ به نه وی جماعت په څه باندې کمزوری کیږي وی جماعت په دې باندې کمزوری کیږي 4 سړی وي چې زه به امیر یم تبلیغ او د جماعت اسلامي په څه بچ دي په دې بچ دی چې هر سړی وي زه به امیر نه یم وی نه ته به یې وی نه زه به نه یم دا پیپل نیشنل او دا پرزول چې جوړي په څه وایي په کې هر یو وایي زه به یم نو ګوره مخکې نه تاسو ته ښوولي چې جماعت کو کمزور کرنے والے عوامل چې کله خلق وایي چې زه به امیر یم نو ته به د اقامت دین کار کوې که نه نو ته به د مشورې کوشش نه کوې نو چې کله ته د مشورې کوشش نه کوې او تاله څوک درکړي فإن اعطیته من غیر مسألة تا نه وي چې زه به شمه او هغو ته کړې نو اعنت به اوس به د خدای امداد ستا سره کو تا پټه پټه وینا کړې وه خطونه دې لېږلي و ټلیفون دې کړی چې ګوره پلانې نه منو او که پلانې ونه شو زه نه کوم ته خو دا وراني کې خو هلته د خدای امداد د نه ځي ته به بیا کوشش کې چې بیا ونه کې آخري خبره بیا دا چې کو فرض که مشر به څه کوي کو هغه ستا سره دوکه وکړه که ته بره بره خرڅ کړې او زرداري سره یې خبرې کړې وې او هغه نه یې پیسې اخیستې وې او سینټ کسان یې دغه کړل دنه نو بیا هغه جماعت نه چلیږي نو امیر صاحب به د خپلو کارکنانو سره دوکه نه کوي او کارکنان به د امارت شوق نه کوي
نو ستا جماعت بین چې جماعت یې اوس پسې کې دا جماعت والا په ځان کې بیسیک کرکټر راولي هغه کرکټر د تو هم بیا خبره ختمو دا د سوره شورا آیاتونه ان اقیموا الدین یو خدا چې تاسو دین قایم کړئ ورپسې کبر علی المشرکین ما تدعوهم الیه د دین د قیام د پاره د اقامت دین کوشش په مشرکانو ډیر بد لګي نو دا لږ خطرناک آیات دی چې توای چې لکه پلانی وای چې څه کوي وای چې په جمعه اسلامي کې دي وای څه کوي وای اقامت دین کوشش کوي مړه وای دا وزګار دي نو پتا بد لګي نو دا مشرکانو خو دې نو خپل خو وای تا دې سوې وای دا په قران کې دي وای په څه کې په سوره شورا کې دي وای دا سوره شورا کم ځای دی وای دا د قران 42 نمبر سورت ته او آیات کم دی دا 13 نمبر آیات ته چې کم سړی د اقامت الدین په بد لګي دا به مشرکی یا د مشرکانو خو دې پکې خدای دې موږ دا غي نه وساتي اکثر په سړی بد لګي کنه مړه وي د په مخ کې خبرې مکوه او دې پکې مراوله دې په دوا کې بیا خبرې کوي نو چې کله پتا ولګي موږ سیاست مقصد پکې مکوه کنه نو سیاست خبره نه خو اقامت دین خبره ده چې اقامت دین په چا بد لګي دا مشرکی په مشرکا الله وي ما تدعوهم الیه ویره دا ته ولې د اجتماع کې ته ولې وایي چې زه په جمعه اسلامي کې ما اقامت دین کار کوم وی خبر نه مخ الله وی الله یجتبی الیه من یشاء خدای د دې د پاره په خپل سلیکشن کوي اجتباء سلیکشن ته وی لکه د هاکی ټیم دی کنه تر هاکی ټیم د پاره کلاړیان وای چې دا بیرونی ملک جنگیږي دې ته سلیکشن وی دا سلیکشن په څه بنیاد کوي وای د دوره ګولونه کړي د دوره ګولونه کړي نو میرټ باندې کوي نو خدای پاک پته نشته پتا کې بس خوبي وا چې ته د دې لپاره منتخب کړي ټول وای چې الحمدلله چې خدای موږ د دې لپاره منتخب کړو الله یجتبی الیه من یشاء ابل ویهدی الیه من ینیب چې څوک د خدای نه وغواړي هغه ته لار ښیي نو خدای دې موږ ته لار وښیي دا سوره شورا موږ ته وې چې یاره ته به د اقامت دین کوشش خو به ځکه کې چې د خدای د دین په دنیا قایم شوی هلکه دا خو ډېر ګران کار دی په دې کې خو ټول نیکان نه خفه شي کېدای شي راته ووایي چې په مازدیګره د ماښام په منځ کې به کټه وباسې کېدای شي ته ووایي چې حجرې ته بیا نه راځې کېدای شي چې غم خادي سره کټ دی په دې وټونو کې ډېر شي غم خادی کټ شي دا ډېر ګران کار دی ځکه خو راته هم کنه دا بغیر د جماعت نه کېږي او بل دا چې دې دپاره به ته هوم ورک کې او ته دې ته تیار شه چې څوک په چا دا بد لګي شاید چې دا مشرکي الله یې ته موږ ټولو ساتي بیا پتا کې بسې وآمنوا الذین آمنوا وعلى ربهم یتوکلون توکل به پکې اگر مگر باندې کار نه کېږي توکل به کې تاسو ته چاته به یادي د خو به یادي حقانی صاحب الله دې وبخي غریب سړیو خدای پاک ولا حوصله ورکړې وه موږ په پسټر کو موږ له ډوډۍ کړې وه ما چې خدای پاک دې دا ګزاره څنګه کوي هغه په الله توکل کړو په لحق به راتو هغه ته په خپو کې پرېوتو په لحق یو ډېر ضرور گورنر او دا دغه د کم ځای زموږ مرکز اسلامي په کم ځای کې دی سنګوټه کې چې هغه دا کړی خلکو ته نه تو ما ته کبیر صاحب په اپریشن کې وی یاره به جمعه اسلامي ولا غټه یونیورسيټي جوړی دا به توکل خو نه کېږي اوس ته ټول خلک زیریږي نو چې کله ته سټیپ علی کنه نو په خپل وسایلو یقین مکوه په خدای به توکل کې نه بیا به کار رواني ځکه سوره شورا کې په آیات نمبر کې دا دغه چې د درکار په 26 نمبر آیات ته 21 پای کې دا ویلي چوډم بنه خبره به توکلی دویمه بسې والذین یجتنبون کبائر الاسم دا کسان کارکنان با ځان د غټو غټو ګناهونو نه ساتي غټ ګناهونه څه دي زیر د زر زر شمارم اشراک بالله چې شرک بنه کې حقوق الوالدین چې د مور پلار نافرمانه بنئ الحمدلله چې کوم سړی پلار مور سره ورانی دا کارکون نشي کېدی بل شهادت الزور دروغ سرټیفیکیټ به هم نه ورکوي دروغ نمبر به هم نه ورکوي دا استادان په دې سکولونو کې کنه و یاره ستا دوره نمبر نه کېدی خو ما دله دوره درکړې نو دا خو ته بیا کبایر دی وکړو یا په انټرویو کې زما سره 100 نمبر وي نو ما تعالی 100 کې 100 درکړې اگر چې تا جوابونه ټول غلط وو دا هم تا غلط گواهی ورکړه یا د یو سړی دغه نوکري حق هغه په میرټ پوره تا ته ټلیفون وکړو هغه تا ته سراج الحق ولې نه کړی خو دا ګناه کبیره دی دا به نه کوې د میرټ خلاف ورزي به نه کوې ځکه کبایر اسم کې و شهادت زور د دروغو گواهی بل ورپسې دروغ غیبت اسبال ازار ورته وایي دا پرتوګ چې سړی ښکته کوي دا موږ ته وړوکې خبره ښکاري خو دا ډېره غټه خبره ده ستا پرتوګ به ستا پاینسه به د پړکي نه اوچتئ په دې پورې به خاندې نه دې ته اسبال ازار وایي که ستا سره شرعي وزري ویل اینډ ګوډ لکه وایي چې په دوه کسانو یو بکر صدیق رضی الله عنه یو حضرت علی رضی الله عنه او بکر صدیق رضی الله عنه وایي چې نری کیری نو نری کیری له دا خپل دغه چې کنه لنګ هغوی به لنګ نو لنګ د بډه د ټیټ ساتل بګرانی نه خوېږي نه به دغه نه ښکته راتله نو رسول الله سلم ته وی چې اسبال ازار والا په جهنم کې نو زه به هم یم نو رسول الله ته نه ته به نه دیر واز ریزن یا باید سړي خېټه غټی
نو بیا نشي کولی نو هغه دا تړي خو بیا ښکته خویږي لکه وایي چې حضرت علي رضی الله عنه خېټه لږه غټه وه د دې وجې نه هغه ته یې وې وکړو جنون ریزن نه نو بیا دا ګناه کبیره دی چې ته په دې پورې خاندې. نو کارکون چې دی پای کې به دا صفتونه وي. ورپسې بیا څه وایي دا دویمه خبره ډېر زیات ضروري ده او هغه دا دی والفواحش ځان به د فاحش نه ساتي. نو که د اقامت دین کار کې نو په کار چې ستاسو په کور کې فحش لټریچر بنئ، ستاسو په کور کې د زنانو به داسې لوپټه نه چې ویښته پکې ښکاري. کمې لوپټې چې ښکاري ویښته دې ته وایي چې دا هغه خلق دی چې دې د خدای پاک رحمت د دې نه ډېر لرې دی او جنت په دې حرام دی. دې ته وایي کاسیات عاریات. دا هغه زنانه دي چې دې جامې اغوستې دي بیا هم بربنډې دي. د دې وجې نه نری لباس یا غاړه غاټه د څه ورته غټه غاړه یا سلیولس شرټس هغه جامې چې د هغې دغه نه یا ته په شادي حال کې چې د زنانو کم پروګرامي په هغې کې فحاشي بې حیایي ځکه چې بې حیایي از لیډینګ ټو فحاشي چې بې حیایي راله نه فحاشي به چې فحاشي راله نه بدکاري به. نو که ته وایې چې زه د اقامت دین کارکون یم نو بیا ستا زنانه او ستا نارینه به باپردی. که ستاسو په کور کې 7/24 ټوله ورځ ټي وي آني په هغې کې تشه فحاشي ده د دې امده چې ته د اقامت دین کارکون نه یې هسې ځان ستړی کړې. ځکه قرآن کې په سوره شورا کې د هغې شرط دا دی چې والفواحش او بل واذا ما غضبوا هم یغفرون معافي به کوي. هر سړي ته به نه وایي چې سر به مې د لاس په څا خاده ولګي خو معاف په دې نه کم وایي زه به خیر دی. مغفر چې دی په عربۍ کې په دې موټر سایکل والا چې چلی دی ته څه وایي دا چې په سر یې اچوي هیلمټ ته وایي. هر هغه شی چې ته یې په سر دی نو داسې هیلمټ پکې ده چې سړي غلطي وکړه چې وایي ما زه نه یم خبر هم یغفرون ضعیبه. خو که ته یې د هر چا سره په سر لګی مولانا مودودي په یو ځای کې لیکلي وی که فرض کا اگر کانټا چپ جائے لکه ستا لمن ده او کانټا ورسره چپ شوه نو ته به څه کوې دې ته به شپه کې خو دا کپڑا کٹ کا ورته وایي چې چلے یہ تمہارا ہو گیا اور میں آگے جا رہا ہوں. نہ که چېرې دکاندار سره نښلې د امام سره نښلې د پولیس سره نښلې د لیډر سره نښلې نو ته به د اقامت دین کار بیا ونه کې. خو که ته وایې چې ځای به خیر دی نو انشاءالله چې ډېر کارونه به وکړي. نو که ستا نه دا لمن لږه پاتې شو جویي به نو اکثر دا روډه د یو بل سره پرزول لخ کړي نو هلکه مې ته ولې نه ځې ملایا ته وی د روډ سره مې جنګ دی مې یې کانټا چوپ جایې نو مې دا پرېږده دته او ته ځه نو ملیشیا ته لا ډېرې پیسې وګټلې ما ته وې خدای دې تا خوشحاله کړي د نن نه 15 کاله مخکې تا ما ته دا خبره کړې وه په هغې مې عمل کړی خدای راله دومره مال راکړو که نه مې خدای ورکړي خو د روډ ته د 1 لاک روپۍ دي جو ورته پرېږده نو چې راتلو په کروړه یې ګټلې وي. وإذا ما غضبوا هم یغفرون. بل ورسره والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة منځ به کوي. یو سړی مونځ نه کوي نو ته اقامت دین کار کوي نو ستا خو ډومبی پوړی عبادت رب دی نه خو نه ده نو چې سړی پوړی پرېږدي او ټوپ کي نو څه چل کېږي ملا یې نه ماتېږي ستا به ملا ماتېږي به اقامت دین کې ځکه ته صحیح پوړی باندې خپنک دی. ډومبی پوړی خو ستا لپاره د ایمان نه پس عبادت و د عبادت نه پس بیا تبلیغ و تبلیغ نه پس بیا اقامت دین و. نو چې ته پوړی نه فالو کې نو زه په دې پوړو ته کوږ شه او یو 2 پوړی پرېږده او ټوپ ووکړه ستا ملا ماته نه وه نو که خپله ملا بچ کې نو هره پوړی به فالو کې نو دی وایي صلات وبل و امرهم شورا بینهم مشوره به هغه یو کس مونږ ودرولی که نو د خلقو نه غوښ وی دا چا ودراو مې دا شورا فیصله کړې ده مړه وی دا شورا ده که شوروا ده نو کله چې ته شورا ته شوروا وایې نه بیا تر اقامت دین کارکون نه. حسن بصری وایي د شورا کې فایده ده که د دنیا کاري که د آخرت کاري. دې وجې نه چې په کم کور کې مشوره د زنانو سره وایي مشوره کوئ اگر چې عمل په هغې ضروري نه دی د ماشومانو سره که موږ به یو ځای کې ما ته یو کشر وی ته زموږ خبره نه اورې ما ورته زما پلار وی چې د خویندو سره مشوره کوئ خو خبره یې مه منئ نو هغې ولې موږ ستاسو خویندې یو نو تاسو وروڼه نو مشوره به کې دا جدا خبره ده چې فتوکل علی الله چې کله ستا ته یو خبره کلیر شي بیا په هغې ایزامیر ته فیصله کولی شي خو مشوره به کې. او بل آخري خبره پسې یو دا ده ومما رزقناهم ینفقون شوم بنئ پیسې به ورکې چندې له د پیسو راشي که نه داسې بنئ زما سره څه دي چې تم چنده ورکوې زم چنده ورکوم ځکه چې انفاق نه کوې نو بیا منافق نو که د منافقت نه ځان بچ کوې نو اعانت لفظ ورته وایي دا به ته ورکې په دې به مخکې کېږي چې دا به زه وکړم. ټوله دنیا دې ته حیرانه ده چېرې دا ښکلي ښکلي جوماتونه دا مدرسې په سرخ شوي وایي دا خلق پیسې ورکوي نه مړه وایي دا به چېرته د امریکې امدادي ځکه دی په خپله یو پیسه نه ورکوي د ده یقین نه کېږي چې خلق هم دا کار کوي
ومما رزقناهم ينفقون او بیا ورته وی والذین اذا اصابهم البغي هم ينتصرون. بدل به مالې بدل به څنګه لې چې د خدای ر دین بې عزتي کېږي بیا به غلی نه کښېنې. یو زورور سړی دی یو غریب سړی دلته ایسار کړی ته به څه چې به معافې کا ته به ورته چرکه کو ګوتې دروړې نو ښه به نه وي تا ته هغه خلاص کو. خو که ستا خپل ذاتي بې عزتي کېږي هغه برداشت کوې خو که د دین بې عزتي کېږي له سړي تاسو مردان دی خبرې نه به خبرې مردان کې هغه کس چې وجلی او یونیورسټۍ هلکانو مشال نو الله دې کړي چې دروغي خو هغه یو مولوي صاحب خبره کوله چې ما په خپلو خوله اورېدلي چې کله به یې بانګ ووي نو ده به دې مشال به وي چې بیا غاپي. دا هلکان چې غوسه شوي په دې غوسه شوي دا چاته چا پوه کړي نه وو. و اذا ما غضبو هم یغفرون دی خو ینتصرون چې کله یو سړی ستا د دین بې عزتي کوي بیا ته نشي ټینګېدی لکه سړی د رسول الله توهین کوي خو بیا د تم وي وجزاء سیئة سیئة مثلها که چا یو څپېړه درکړي نو که دماغ کو خیر دی خو یو څپېړه ورکړی سم چې دوه ورکړې وایي نه د خاندان داسې داسې کم بیا به داسې نه کوي. او بله نقطه پکې دا ده چې که چا کنځل وکړل نو دومره کنځل به ورته نه کوي څومره کړي په کنځلو پابندي ده. که ته د اقامت دین کارکونې نو د څپېړې په بدل کې خو څپېړه شته خو د کنځلو په بدل کې نشته. تاسو کو دا څوک فیسبوک ګوري بل زه ډېر خفه شوم په دیر کې چېرته کسانو چېرته عمران خان والو سراج الحق صاحب څه خبره کړي نو د جماعت والو چې کوم جواب والا ورکړی نه د ویلو نه و. دا ولې هغې ته دا پته نه وه چې جزاء سیئة سیئة مثلها خو ټیک دی خو جزاء السباب سباب مثلها داسې کنځل به ورته کوي لکه هغه چې راته کړي دا نشته کنځل به ورته نه کوي په دې باندې بین دی. ځکه چې ما یو سړي څه بدکارۍ او جګړه وه موږ پکې روغه کوله موږ به ترې بدللو ما ورته دا وویې مې ګوره په قرآن کې دا شته چې والانف بالانف والعین بالعین والجروح قصاص خو دا نشته چې چا بدکاري وکړه ته ورسره بدکاري وکړه دا نشته. د دې وجې نه دا ټرای چې د دې اډو ذکر هم مه کوه چې موږ ته دا بدللو نو ته به د اقامت دین او بیا په هغې کې خبر اخلي ومن عفا و اصلحا چا چې معافي وکړه او روغ یې وکړه نو اجر د خدای سره دی ولمن صبر و غفر ان ذلک لمن عزم الامور چا چې صبر وکړو او چې معاف شي نو دا جماعت اسلامي او یا دا د اقامت دین صحیح کارکون دی ځکه دا عزم والا کار دی او خدای پاک د عزم حوصله دی ورکړي. الله دې موږ له ټول د عزم حوصله راکړي. الله دې مالا تاسو له په عمل توفیق راکړي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.